जीना होगा मरना होगा, डरना होगा डरना होगा। जीना होगा मरना होगा, डरना होगा डरना होगा। जीना होगा मरना होगा, डरना होगा डरना होगा। बहाल करो बहाल करो नेटवर्क को, बहाल करो बहाल करो बहाल करो नेटवर्क को, बहाल करो। टीचर की गैर हाजिरी नामंजूर, टीचर की गैर हाजिरी नामंजूर। डॉक्टर की गैर हाजिरी नामंजूर, डॉक्टर की गैर हाजिरी नामंजूर। तहसील में तखीरी नामंजूर, तहसील में तखीरी नामंजूर। सर्वे में तखीरी नामंजूर, सर्वे में तखीरी नामंजूर। जीना होगा मरना होगा, डरना होगा डरना होगा। बाद मीजा दे नेटवर्क तो چه پټوله علاقے سے نیٹورک لگے دلائی دائے وہ سرا 3G 4G او دے میش پا تحصیل شاول سے صرف صدا موبائل سوالات ہانستا دوما مطالبہ چھے دے میش دلتا کیم بان سکولینا دی چھے کیم ٹیچرونی دی چھے دے ویسا پیرے پا سکولینا تا ردریمینا و حاضرین لگے وی چھے دے میش کیم ہاں دے تحصیل شاول سرا تلوکلارین کی کیم ہاں ٹیچرون دی و کیم سکولینا دی دا دی میش دی موجوده حکومت نا دا غشتنا دو دا مطالبه دو چه دی دا فوران و خپل سکولینا تا زنین رو رسوی. درهما چه دی میش که ما مطالبه دو چه کیم پا تحصیل شاول شه اسپتالینا دی چه دی یه کیم دکترون دی آغا تا میش اپیل کی چه آغا دا هان زنین رو رسوی. او چلوارما چه دی میش که ما پا اپریشن را اینجاد شه چه دی میش که ما کورینا رنگوی او په 2016 شه چې کی میشتا د دغه حکومت ټوکن رکړی وی او میش دغه هم مطالبه کی چې د میش د رنګ کورې موزه ده او چکینه ده په زر نظر ملاو شي. پنځمه چې د میش کی مطالبه دو چې کیم په تحصیل شاول شه چې کیم د شاول تحصیل دی چې د وسا پرې د میش د تحصیل نوټیفیکیشن نه جاری کیږي او د میش کیم تحصیل دی دیږي د وسا پرې یا میش تا نوٹیفیکیشن ندائی میلاو دی میش دا ها دی اکومات نا غشتنا دو چه خالی پا بولدینگ بند نشی میش دی تحصیل نوٹیفیکیشن غوری و میش چه چمره ها عوامی کومی چه کیما دی شاول تحصیل دای دا دا بحال هاشی و چار دا ها پی شیری شی و مکامل دا هاشی و شاول تا چه کیم دی میش دی تحصیل شاول تحصیل دور دای دا غا دا ها زن رو برسوی. دی میش د موجوده حکومت نه دا غوښتنه دو د ایسی ډیسی پولیټیکلی نه او د میز موجوده ایم پی ای نه او د میز چې کی موجوده ایم ان ای دی چې دغه د ها د میز په دغه مسله باندې د میز په دغه مطالبه باندې غور وکړو او عملي طور باندې ځای حل کړو او تر یغه پرې و د درنه جاری وي. نن د درنه دوهمه ورځ دو تر یغه پرې و جاری وي چې تر څو پرې د میز مطالبات عملي حل شوي نه وي او میش چه چمره ها ده ده غی ویڈیو پا وساطت سرا لکا دلتا مثال ده نیت یا ده تلیفون هیچ ده سه سوالات نشتا خو میش ده غی ویڈیو پا زریا سرا چه چمره ها ده میش مشرون ده ده میش امپیه ده ده میش امینه ده ده میش میر ده و طول تا میش ده غا دوات ورکوی چه دای ده ده مو پا ده مطالبه شه شاریک شی و دای ده ده مو علاقه تا روحا شی زندر ورسوی و میش ده درنا طریقه پر ختم دین که ندوش پاور جاری دو چه ترچو پر دمیز مطالبه عملی طور بنده حل شویه نوید.